السلام علیکم درنو لیدونکو، نن درته د بنګلدیش او افغانستان په اړه جالبه ویډیو لرم. تمه ده تر پایه یې وګورئ او زما چینل در سره هرومرو سبسکرایب کړئ. وای چې په بنګلدیش کې دینی عالمان په افغانستان کې د روانې جګړې له حرام بللو سره وای چې دغه جګړه شرعي توجیه نه لري. د دین دغه عالمان د افغانستان اسلامي جمهوریت او د طالبانو د مرکچی پلاو ترمن د سولې خبرو اترو له ملاتړ سره ټینګار کوي چې خکې لوري دي د خلکو غوښتنې ومني او ډیر ژر دي دایمي اوربند اعلان کړي. بل خوا میدان وردګ یو له هغو ولایتونو دی چې په تیرو څلېرویشت ساعتونو کې د تر ټولو ډیرو امنیت ضد پیښو شاهد و. په دغه ولایت کې طالبانو او افغان ځواکونو ته د مرګ ژوبلې پر اوښتو سربیره یوازې د دغه ولایت په چک او جلریز ولسوالیو کې پنځه ملکیان وژل شوي دي. د میدان وردګو د والي ویان محب الله شریف زی په دې اړه وایي، په یوې چاودنه کې څلور تنه ملکیان شهیدان شول چې موټر یې پر ماین برابر شو، او همدارنګه د چک په ولسوالۍ کې د مخالفینو له لورې د یو ځای پر ځای شوي ماین چاودنه کې یو موټر ویجاړ او یو ملکي وګړی وژل شوی دی.